دنیا لاسونه ورکړل پورې وتل، دنیا لاسونه ورکړل پورې وتل، خو پښتانه لاړه سیلاب یوړل. سلامونه ملګرو، په دې موضوع په شعر لیکلو ځکه مجبوره شوم چې د خپلې پښتنې خاورې په حلالي بچي باندې زما زړه ډېر زیات دردیږي. خو بدبختانه چې په 21مه پېړۍ کې د دنیا نور قامونه سپوږمۍ ته لاړل، نو تر دې دمه زما د پښتنې خاورې بچی په لار نشه. وایي چې هسې نه خاورې دې ځواني کړې بچی، هسې نه خاورې دې ځواني کړې بچی، د دې ټوپکو نه قلار کېنه. هم په دغه موضوع را سره یو څو نور شعرونه دي چې د ټوپکو تماچو یارانه مکړه، د ټوپکو تماچو یارانه مکړه، د نشو او تماشو یارانه مکړه، د ابۍ او د دادا خبره منه، د ابۍ او د دادا خبره منه، تر د نیمو نیمو شپو یارانه مکړه، چې تا بیلي هم د خپله سره تیر وي، چې تا بیلي هم د خپله سره تیر وي، بس د داسې شازلمو یارانه مکړه. او ځان دې خاورې کړلو یار ما درته نه وې، ځان دې خاورې کړلو یار ما درته نه وې، ځواني مرګه د وسلو یارانه مکړه، ځان دې خاورې کړلو یار ما درته نه وې، ځواني مرګه د وسلو یارانه مکړه. والسلام.